السلام علیکم. زمونږ چې کوم تیروتې ټاپک و چې د دې میکانیزم څنګه دی چې د نروس کوارډینیشن چې زمونږ باډي کې کم کیږي، کیمیکل کوارډینیشن د هغې مختلف فیزز مونږ ویلي وو. فیز 1 سټیمولس ریسیوینګ، فیز 2 یا ریسپټر په ذریعه چې کوم سټیمولس دی یا چینج دی هغه ریسیو کول، فیز 2 هغه کوارډینیټر ته ورکول او هلته انالایز کول او د هغې هلته ډیسیژن جوړېده. او فیز 3 چې هغه افیکټر ته ریسپانس ورکول او افیکټر چې دی هغه بیا خپل اکشن وکړي. نو هغې اوس دوی یو اگزامپل ورکړی دی. دې د اگزامپل و This can be understood through a simple example. When the door of your house is knocked, the sound produced by knocking is a stimulus. کله چې زموږ دروازه ووهلی شي نو د هغې نه چې کوم ساوند جوړ شي هغه ساوند چې دی د ناکینګ په ذریعه چې کوم جوړ شي هغه ایز ا سټیمولس کار وکړي. سټیمولس مونږ ویلي وو که نه چې سټیمولس کم کیدی شي، ساوند، ټچ، آرډر، مختلف پرشر، ای ټي سی. دا چې دی دا مختلف سټیمولس دي. نو ساوند په دې کیس کې یو سټیمولس شو. یور ایر زمونږه ریسپټر شو او دا ایر چې دی دا سټیمولس ریسیو کی او and send a message to your brain coordinator او دا میسج زمونږ برین کوارډینیټر ته ولیږي. کوارډینیټر دوه برین سپاینل کارډ، نو برین چې دی ایز ا کوارډینیټر کار کوي دلته. The brain analyze the information and send a message to the muscle effector of your legs to move and take you to the door. زمونږ وخت ته اول زمونږ وخت څه وکړي هغه میسج ریسیو کړي، هغه سټیمولس ساوند چې دی هغه ریسیو کړي. نو زمونږ وخت ایز ا ریسپټر کار وکړو، دا انفارمیشن یې ولیږل کوارډینیټر برین ته. برین هغه انالایز کو چې دا څوک دروازه وهي. نو زمونږ افیکټر چې دي هغه مسلز دي. مسلز کیدی شي برین دپاره که نه، برین چې دی نروس سیسټم دی. نو زمونږ د خپو مسل چې دي هغې ته میسج وشي، زمونږ خپو مسل چې دي هغه مومنټ شروع کړي، مطلب موږ پاسو او چې کوم دروازه ده هغې ته موږ لاړ شو، دروازه کولاو کړو خپل په لاس وبندي. نو دې کې زمونږ هم د خپو مسل استعمال شي او هم د هینډز مسله، نو دا دواړه پکې استعمال شي. بیا د نروس کوارډینیشن، کیمیکل کوارډینیشن دې کې ډفرنس څه دی؟ اولنی دی موډ آف کوارډینیشن. دا په څه طریقه باندې خپل کار کوي. نو چې کوم نروس کوارډینیشن دی هغه په الکتریکل سیګنلز لیږي. زمونږ نیورونز چې دي په هغې کې چې کوم سیګنلز دي هغه الکتریکل سیګنلز دي. او چې کوم کیمیکل کوارډینیشن دی هغه د هارمون په ذریعه، هارمونز چې دي بلډ ته وغورځولی شي او بیا هغه خپل اکشن کوي. ریسپټر دې دپاره څه دی؟ نروس سیسټم کې ریسپټر سینس ارګنز چې زمونږ کوم 5 دي، آی، ایر، نوز، ټنګ او سکن. په کیمیکل کوارډینیشن کې ریسپټر کیډنی دی، لیور دی، تایراید ګلینډ دی، مختلف کیدی شي. دا مختلف ریسپټرز دي چې کله زمونږ باډي کې څه هم کیمیکلز ته مسله راشي نو کیډنی ورته ریسپانس ورکوي، لیور ورته ریسپانس ورکوي، تایراید ګلینډ ریسپانس ورکوي، نور ارګنز هم دي چې هغه ریسپانس ورکوي. کوارډینیټر په نروس سیسټم کې هغه زوړ خبره ده، برین سپاینل کارډ دي. او چې کوم کیمیکل کوارډینیشن دی په دې کې مختلف ټیشوز مونږ ویلي د کیډني ټیشوز چې دي هغه ایز کیمیکل کوارډینیشن چې دی په دې کې انډوکراین ګلینډ مونږ سره چې دی کوارډینیټر دی. انډوکراین ګلینډز مونږ سره په مختلف ځونو کې دي، تقریبا زمونږ په باډي کې دي مور دین 20 انډوکراین ګلینډز. انډوکراین ګلینډز بیا ټاپک راځي، هغې کې به تاسو بیا انډوکراین ګلینډز وپېژنئ چې دا انډوکراین ګلینډز څه ته وایي. دا مونږ ګلینډز خو ویو خو د انډو څه مطلب دی؟ دې کې یو اکزوکراین ګلینډز دي، هغه به دې کې بیا مونږ وروسته وایو. افیکټر په نروس سیسټم کې مسلز او ګلینډز دي. کیمیکل کوارډینیشن کې افیکټر چې دی کیډني، لیور، سټمک، ای ټي سی. مختلف انټسټاینز هم کیدی شي ایز افیکټر، هر هارټ کیدی شي زمونږه هغه هم ایز افیکټر کار کوي. نیچر اف میسیج الکتریکل یا نر امپلس چې دی هغه موږ سره په نروس کوارډینیشن کې، او کیمیکلز هارمونز چې دي کیمیکل کوارډینیشن کې دا د میسیج په دې طریقه. میسیج نیچر اف میسیج مطلب دا دی چې په څه طریقه میسیج لیږي. نو نروس سیسټم کې موږ سره الکتریکل امپلسز په ذریعه او په کیمیکل کوارډینیشن کې د هارمونز په ذریعه. کیریر اف میسیج په نروس سیسټم کې نیورون دي دپاره دي، نیورون چې دي میسیجونه وړي راوړي. کیمیکل کوارډینیشن کې بلډ داسې چې کوم ګلینډ دی هغه هارمون ریلیز کړي نو هغه به یې بلډ ته ریلیز کوي، نو هغه بلډ چې دی هغه مختلف پارټس اف د باډي ته وړي چېرته چې بیا ضرورت وي. نیچر اف ریسپانس په نروس سیسټم کې کنټریکشن اینډ سیکریشن، کنټریکشن اف مسل اینډ سیکریشن اف ګلینډز. لکه موږ چې دا بر اگزامپل ووایو چې دروازه کله ووهلی شي
نو موږ څه کوي، موږ دا مسل کنټریکټ چې زموږ مسل موومنټ شروع کی، دا مسل اف د مسل کنټریکشن دی. کنټریکشن مطلب راخ کېدو، مسل چې دی ځان راکاږي. او سیکریشن هم گلینډز چې څه ضرورتي کوم ځای کې هارمون ضرورتي، انزایم ضرورتي، څه هم وي موستلی انزایم، نو هغه گلینډ چې دی سیکریټ کوي. دا موږ سره هم نیچر اف ریسپانس دی په نروس سیستم کې. په کیمیکل کوارډینیشن کې نیچر اف ریسپانس څنګه وي؟ ویریس ټایپ ای.جی گروث، ری ابزارپشن اف واټر بای کډنی. زموږ باډي کې چې کوم گروث دی دا موږ سره د گروث هارمون په ذریعه کېږي که نه. هارمون چا څوک ریلیز کوي؟ هغه گلینډز ریلیز کوي او دا کیمیکل کوارډینیشن په ذریعه ریلیز کېږي. نو زموږ باډي چې کوم گروث کوي، ری ابزارپشن اف واټر بای کډنی، تاسو ته مو بل ټاپک کې ویلو زوړ چې زموږ باډي کې کله اوبو کمی راشي نو زموږ باډي بیا څه کوي؟ ری ابزارپشن اف واټر چې دی دا د کډنی نه کوي، سویټینګ کم کی. نو دا مختلف چې دي نیچر اف ریسپانسز دي زمونږ. تھینک یو.